वग्मी वग्मी ओरा सुकरा गलीदा आ बासमा जितरसम ना दस से न खरीदे रागस्ती दी तो समय गे ना टेम्परेचर दे लगता दा गोले वाचो धमान सान सरा रोड़ी दी खुदा लग दी धलतवा दासी गोले पसंग गुरु आ उतरेगा शाकिर तक कॉल कौन ची खा ना जान सरा रोड़ी हेलो सुख खा खा सलाम अलैकुम सबाउन सिंह गए हाँ खा खा दावले शाकिर सरा खबरों का शाकिर स्टा कॉल दी हेलो जिधर ते दा फॉर्मूला एसएमएस को चित्त फॉर्मेसी तवर्षे ओह यस यस चित्त मेडिकल स्टोर तवर्षे नो आगे भी अभी पोई शी बस मेडिसिन तेरा वाखला ओके ओके थैंक यू अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज दा बख्त तवर से मालूम आते शो ना वग्मी इस तरह की न लगी और तुम दागा न खफाई से पता पोई है माँ समा हक्कान प्रीदा अल्लाह ताला हो दे अखे सब न कई दा बाबा और दा मामा ढेर घट अरमान दे चिताब सर तरज है दखपल कोर की हो दा दा दी वो खबर न दी सब हम लग साथ किम गप तोत का दा सल गया ये मणे जमा दी लूर खुआसी जर तगमा चूले दे बोले दरो गए मोरी तो खुरा कसम छे जमा गम ता न खुरी तो जमा गम खुरी ओ जस्ता Thank you.
شاكر نوري ولي من قوزة سشوا استعبت بلاخة ولي زمان شي ترى دو مر زمان دا كارون دي خلق دي زمان دا ودونا دا دير مزي دا پارك ازوية دي هم لا جولي ترسا غير دي داروانا خمي هم دا زوينة دا كنا كا اغوالا لكزور خودلي لو داسي مستيبين نكولا وعليكم السلام وعليكم السلام بخير اي بچي تاسو ډیر دا وخت نه کو په وخت راځي کنه او په چې تاسو تلی چرته وای داجی ماما جی کا رتلیو او د مور طبیعت میم لگ گډ وډو نو دې ته می وی چې راځه مور لمې یو شی بلا کار شو دا شکر دی د سره ستا د مور فکر خوشتا چې لګ دوا غالې ته واخلي ته لګ جی بیا وسه چې نن یوازې نو لال پری بدی لگائی سارا کڑے وی چھ کٹوے پخ کڑے وی بیا بتلا ذرا زم بچے زا تم پل کوٹے تا لاش آو ہاں شکلی بچ دوا ہے چھ کچن تراشی چھ مور سے دیکھ لاسو کی لال پری تا چستا خزا کم سپور استغی کئی اگا بخوری پاتی شی خکی چھ سپور استغی ورتا کئی دلال پری زمون دکور پا مویلو کے اس کار مشتا چې وای چې شکیلې بچی نشتا دغه واغه پوی کوي دا خزه جبه ده دغه نه وګدله هغه په وخت پوی دا جی و دې ورته زمانو را پدې کور کې گزاره نه کیږي
بخير بخير اخي جوزي. وعليكم السلام. بخير تك تك. السلام عليكم. كينيدي بليز. ثانك يو. دكتور صاحب ستاسو د تسلي لپاره راغلم. مو کوزي په ځای باندې چاپیو لګولې د بختور خوم صاحب درک معلوم نکړی شو. البته امید لرو چې ستاسو ځای په ځای کړو. ټیک ده خو ډېر منم ورځې خو صاحب چې په تاسو به یوه یوه لحظه لکه د کاله مړه تېرېږي. شاکره بچې دیل څه چی مې راوړه که نه؟ نه ډاکټر صاحب ستاسو ډېره ډېره مننه. ډاکټر صاحب زموږ د ایمو شته نه لوږه لګي نه تنده. کاکا ګلمرجان خان ډېر پروفیشنل پولیس آفیسر یادېږي. ډاکټر صاحب شاکر ګورې ما سره ریګولر کانټیکټ ساتي. د بختور متعلق ډېر پریشانه دی. ما ته اندازه ده په شاکر باندې خو ډېر زیات ډار دی. Let's go.
سترګي دې دواړه محبوبا ګلې انار دي توبا يمكن ها نوختي کو لګ خير خو دې او خير دې او چې نوختي نو به څوک دې خبر راوړي او نه کوي او او خير نو دې او څور ګپ ده خير بلاره کې لګو کی نظر بلا باب ګورو الو سوکه خان زمان خان یہ بخیر دا چرت ورک شوی اوس مړم ستا خبره کول زر گلاب سره گلابی سره خو می خبره تری کړی دی او ما غوختل چې تا سره یو دوه خبره وکړ لس خوکا وای وای گلابی په لوړو جوارو سره د پاکستانه چې تا په پړیا چولې دی اگر تا خو میویلی دی اور تا تا اس ویم چه قسم میکنه دی چه دوار تا پیزوانا چوم خانیا ما خلا لگا سم خوزاوا خلا خوبا می سمشی پرستانا خو خلا دی اقل تو بک پچن نپیکم صاحبزادگی د ایڈمیشن تاریخ لند دے ددے پ کالج کے داخلہ ڈیرا ضروری دا کہ کال خواری بے لاڑشی داغا ماما جی تپوس دوں چر تکڑے دی کنا ہم داغا یو فکر دے سر تاسو خوب اغا سر پ فون خبر کڑی بے خدا اگے نہ پس اس درک نہ لگی زور پس کلی تے دوزا لاڑم ورتے تالا دا ہا کڑے چر توڑی دا کستا پڑی تو تبا تسن عمر خان زوی پس ہو گر جی خود خپل ماما جی تو پوس کول تا تا ایب کر ایب تو ماما جی میں سخوا گنے ڈی کھوڑ لی خبار حال تاغب بے ذرا کہ ماتا افسوس دے افسوس دے تا تا افسوس دے او زما د کولا دی اور بل دے تا اور ما مچی بل کڑے دے بابا نن سره ساتات کے تیت مشن متعلق تاسو فیصلہ اوری تل خوارم ما تا دا فیصلی مو آیا فیصلہ خو تا کڑی دا فیصلہ تاسو پاپلا کڑی وا بابا تاسو سبت کے سروا دا کڑی با چیت مشن بوالا خلے خوب پتی حالاتو کی دا وعدہ زن شم پورا کولے سکا چی خان زمان پختو تر سرکو رشتنو زما پا پر ہرنو بانے مال گی مدوڑو بابا جس تاسو پا نظر کسی تم را بیادا بیم اسے پا خانہ خوارم سزم خپل مکتب دروازه تاسو وسه ما په پوری کړی دي لالا Thank you.
کی نہ موری پخیر آگے بیوی لویش پڑی رمو دا پس پی خواب پسی آو دیری روزی شوی شکیل نرازی نماوی تا پوسی ہو کم پخیر آلی جان پری خوارمش کی نا لور خور چی پا پردی کور کی کینی بیوی تا پوسی پا کاروی ورش جنے مور لدیو پیالے چے پا خکا دا پا ورلو پخی کی کنا دادا خبر بوجھے نا ز چینس کما او لوری تخپل کارو کا دخپلی لور دی خبرو تا دی خیال دے او دا خوڑ خبر ہی نہ کی گونگے دا دیا جزے تا تا سویلی دی ز جنے تا ورزا خپل کار کوا جان پری لور خودی خار تا روانا دا زیتن خور خیر دے جنے دا پویا بشی او ز تر تمینت کوم گزارا ور سر کوا زمر تا دعا کوم تم دعا کوا چی اللہ تعالی جولے ڈکا کی دا خبر خوستا پا دی لور دا سی لگی لکا دا ٹوپک گولے چی دا دعا پا شکل را تکی نو حس کلا بے بدو نگنے او چی دا پی غور پا تور را تکی نو بدا خبر را باندے لگی اے کیا وستر گدی خان دیو کبل دی جاڑی خدا خبر بزک کوم زما اکی یو ڈکی دی او زو آغا باد لی دلوارا نو تو سکے ما وجنی تو سپ سورکی نیم را غلی خان اے زوی می آباد غوارا منو دا خزو سکمی نشتا دیتا گورا دا بستا باگوینو شکلی غلی شاہ